گرانو کتونکو نن با پچان تاری سٹوڈیو چی یو دغ مطال بانی خبر اوک چی پشام لگی دی سنگ غلطا کور چی دی پرونو او نکاتا پا دغ پروگرام چی پشام لی بانی خبر اکن پا لونگی بانی خبر اکن پرون سا کاتا سللا پرانکای سا پا دی بانی خبر اکن تاس تا معلومات در کن تاس دی ما یوٹیوب چینل چان تاری سٹوڈیو سبسکرائب کو دی ما ټول پروګرامونه به په اسانۍ سره اروو او ګورو بی. په وړاندې زمانه چې د لونګۍ په سرونه ار سړي دپاره نه وه چې چا بچنه چې سکول ویلی وو نو یغو خلکو به دا لونګۍ په سروله اشامله بیا واله. دا د ده پېژنګلو وه چې چا به لونګۍ په سروله اشامله بیا والې وه نو ار سړي ته به پته لګېده چې دغه سړي تعلیم شته. د چا په کور چې نوکرانو هغه به چیرې خاطر ولاژه نو چې چا به لونګۍ په سر وه اشامله بیا والې وه. ای پښتنه بیا دا خط وراوه او ورته بیا دا تپړاو کا ایغه بیا پړاو کا وو بیا په دې چې یو داسې وخت راغی چې یو کس وو ایغه لونګۍ په سر کړې و اشامله والے و په دغه من چې چا خط ورته راوړ نو د ته ونیو چې دا خط ورته پړاو کا او ایغه ورته ویل چې زه خو خط نه پړا کوم ما خو سکول نه دا ویل وی چې بیا لونګۍ خو دې په سر ده بیا د خپل لونګۍ له سر نه وتر کوزه کړله ادب په سر یې چیښله او ورته ویل چې په لونګۍ باندې خط پړه ویلي ته خپل پړه وکړه نو بیا دا خبره په خلکو چې پیلا وسلله خلکو دا ویل چې دا خو بالکل ټیک ده چې چا سکول نه ویل هغه به لونګۍ نه په سر ای نه هر سړی به لونګۍ په سر ای د هغه نه بعد بیا چې چا وس رسېده ایا ورته لونګۍ کولی شله نو هر سړی په سره واچله نو رای بس کتې طرف ته کته به بالکل په دغه شکل باندې جوړه وه لکه چرنګه دا ترنګړې چې جوړ کړي دي دا اوس لسته دي دا کته بیا له مزرو نه جوړه کړې وه بالکل د خرې ملا برابر نو دې لاندې به بیا دوه خوا ګوڼې چیښله پاس بیا کته په چیښله او دا به یې وګنډله دا ګوڼې لا اوس موجوده دي چې په دې چې 100 کیلو غنم کېږي نو دا ګوڼې به چې کته لاندې وګنډله دا ګوڼې به بیا د خرې ملا خوژوله نو بیا به دغه کته برابر چیرته داسې زړه کپړه ولله هغه بیا چوخوا کړله او بیا بیا د کته برابر په دغه شکل باندې وګنډله لکه څرنګه چې د کنجړ او نیلیګانې خلک ګنډي نو دغه ته به یې ویله پرانکای چې په خرې بیا کله کته باندې کوله اول بیا لاندې پرانکای واچه او پاس بیا کته په چیښلله نو دو به کلرګي پر راول یا داسې بیا بل څه پر راول هلته د خرو کاروبار په دغه باندې به خلکو سامان را راوه نو د خرې ملا به یې خوژوله نه نو پرون به یې داسې جوړاوه چې چیرته به زړه کپړه وه یا به ګوڼۍ ولیلې اچا په کورو چې بخرې وي یا به غواګانې وې په ځمي چې به بیا دغو یخ کېده نو هغه بیا دوره سترې ورته وګنډلې په یغه شکل باندې چې دا خره یا غوا دا به مکمله ټوله پچې پټه وه نو یغه ته به یې ویله پرونه نو دا خرې به د هر سړي په کور چې ولیلې که هغه به ودان و که غریب به و د دې چې داسې خاص قیمت نه و نو دلته یو بل ماتل سلای ده چې داسې وخت پر راشي چې خره سر به په 5 روپۍ په دا اوس وخت چې چیرته خرمړه سلی نو تاسې په 6 سره د خالی د سرول اډوکی واخلو او نن سبا د اډوکو سیر په 50 روپۍ باندې ده 5 روپۍ خو پرېږده ده په 5 روپو سلګونه وشتای ده او ګرانو کتونکو پروګرام لنډمو په وړاندې زمانې چې چیرې یو کس و هغه شامله والې وه لونګۍ په سر وه نو دلې چیرې یوې زنانه لیدلی وه نو یغه کوشش دا کاوه چې یاره زه دغه سړی ته واده سه نو د خو لونګۍ والې د تعلیم به وي او ډېر مخته سړی به وي نو چې کله دا پروګرام سیټ سه او دغه زنانه دغه سړی ته واده سله او دا یې کور ته بوتله نو دو په کور چې دوره چشای نه وه بالکل یې په مځکې چېنوله نو دا زنانه ډېره په سوچ چسله په وړاندې زمانې چې بیا چې دغسې ناوې کور ته راوړله نو یغه لاندې به دغو خلکو کنجر ورتله اوس بستره ورته وایي نو دا بیا ورته واچوله ادریر وجه به دای په دغه کنجړ باندې ناسته وه نو یو ور وجه تیرسله دوه میر وجه ته دې سوچ وکړه چې ته دا کور چې سامان وګوره څه شی ستا که نه ستا نو دا چې په کور چې وګرځېدله هېڅ شی نه و نه هغه پرون و نه کته وه نه خار و لکه دا ډېر کمزوره شی و ده کره هغه نه و صرف دا یوه لونګۍ یې په سر وه چې دا به د چا نه راخستې وه که خپله بیا وه نو دا زنانه به بیا د پلار کور په درېمه باندې بونجوله چې په درېمه باندې راله نو د زنانه بیا نه تله بیا دې پسې میړه راغی نور کسان و هغه ورسره راله چې ته کور ته ولې نه راځې نو دا په دغه ټایم باندې هغه میړه ته وایي چې په شام لګی دې سله غلطه کور چې دې پرونو او نه کاته خپله شړه خپله به شړه او ګرانو کتونکو ماتلو پروګرام چې بیا په دغه ماتل باندې خبرې کوو په خسي پسې نسی چې غیندې درز دې نسی